اکثر د اخترونو په دې موقع باندې خلک هوای فایرنګ کوي. ټول نه اول خبره خدا ده چې دا یو قانونن جرم دی. تاله قطعا قانون دا نه وایي چې تا د اخترونو په دې موقع باندې د خوشحالۍ په دې موقع باندې د هوای فایرنګ وکړه. او بل تاله اسلام او شریعت دا اجازه ته هم نه درکوي چې د دومره عظیم خوشحالۍ په وجه باندې ته هوای فایرنګ وکړه. قطعا تاله اسلام او شریعت دا اجازه نه درکوي. تا چرته کې سوچ کړی چې ستا له ټوپک نه دا کومه ګولۍ ووتله؟ دا د یو مسلمان کور روانولی شي، دا واړه واړه ماشومانان یتیم کولی شي، دا زمون هغه میان دی خویان دی هغه کونډې کولی شي. نو ګورئ دا اخترونو په دې موقع باندې د دغه قسمه سیزونونه خپل ځان وساته. یو هو دا اسراف هم دی، بل چې په دې باندې خدا نه خواسته یو مسلمان ولګي، یو زنانت ولګي، نو څومره عظیمه ګناه ده. د دې نه په دغه موقع باندې خپل ځان ساتو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم کو مونږ ته ویل چې په دغه موقع باندې تاسو خوشحالي وکړئ. نو خوشحالی خدا نه ده چې ته خپل ځان هم په غم کې واچي او بل مسلمان ځان سره هم سکے هغه په غم کې واچي نه، بلکې خپل خشته خوشحالی وکړه. او دا خو د غټ اختر رضی دی. الله رب العزت مو تعالی یو موقع راکړې بده کې خوشحالی منو کو. نو خوشحالی بیا دانه چې ته هوای فایرنګ وکې او ته د یو مسلمان او خپل ځان هم په غم کې هغه مبتلا کې. نو ګورئ دغه موقع باندې به د هوای فایرنګ نه خپل ځان ساتو. دویمه خبره دا ده چې اکثر د اخترونو په دې موقع باندې نوجوانان ځي سیر و تفریح ته. تا اسلام د دې نه منې کوي ته چکر مه وهه، ته سیر و تفریح مه کوه، نه بلکې تا اسلام د دې نه منې کوي چې بدې کوم ناروا کارونه دي او کوم چې د شریعت او د اسلام خلاف کارونه دي هغه پکې مه کوه. نو ګورئ اکثر د بدې ورځو باندې نوجوانان په موټر سایکل او په مختلف قسمه ګاډو باندې انتهایي ریسونه وایي، زدونه پې کوي. دا نه دي کول پکار. اکثر بیا بدې کې اسټوډنټونه شي، وینې توی شي. نو ګورئ یو سیټ ته ګرمي ده، هر انسان په ټینشن کې دی، په منډه کې دی. چې ته یو ځای نه په لسو منټو کې رسي، نو کو چېرته ته هغه ځای ته په شل منټه کې ورسېدي او صحیح سلامت ورسېدي، نو تا به خی کنه هغه لسو منټو والا به خی چې ته پای کې خوب شوی وي، تا به کې اسټوډنټ کړی وي هغه به خوي، نه بلکې دا شلو منټو والا چې ته پکې ښه په احتیاط سره او ښه صحیح سلامت خپل کور ته هغه ځای ته ورسي. نو په دې کې د دې موټر سایکلو د عزتونو نه او ریسونو نه ځان وساتو. تر دې پورې علماو لیکلي چې یو کس دومره حد رفتاری کې دومره تیز ځي چې بیا هغه ګاډۍ دغه د کابو نه باری را کنټرول کول نه شي او په دغه حالت کې دې ترز وخوړو او مړ شو. نو د ګورې قتل یې کو، خپل ځان یې په زوره قتل کو، خودکشي وکړه. نو د دې زتونو نه د دې ریسونو نه خپل ځان هغه ساتو. درېیمه خبره دا ده چې اکثر په داسې موقعو باندې زمون دغه میان د خویان دې څه کوي؟ دی مقبرو لذي او کله غم تازه کوي، کله غیتر ناست تلاوت کوي، کله یو څه کله بل څه. دا تعالی اسلام د اجازت نه درکوي چې ته د یو خوشحالۍ په دې موقع باندې ته خپل ځان غم کې واچې. تعالی شریعت وایي چې دغه ټایم خوشحالي وکړه، دا د غم ټایم نه دی. دا په اسلام کې حرام دي. په داسې موقعو د مقبرو ته تلل، اکو سړی وي کو نارینه وي، مقبرو ته تلل دا حرام دي. نو دغه یو درې خبرې ما تاسو ته وکړې، خپل عمل کې راولئ. انشاءالله دنیا او آخرت کې بدل دی فائدې الله.